شكراً هديت قلبي شكراً نورت دربي شكراً شكراً يا رب. السلام علیکم ملګرو یو ځلی بیا زما کلی کوټلی کلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو ته ریکارډنګ کوو د خیر سره په دې مقام یا لاندې په خواړ کې د دریو خلو سره مرحوم عالم بابا برج سره او د ویلیج کوټلی خور د پوره چې کوم د برج پل جوړ دی دلته کې موجود یو راغلی یو د خیر سره او دې نه مخکې به درته زه وایم چې نن د هفتې ریز د 16 جنوري 2021 دا تاریخ دی انانیمې بجې ټیم دی انشاءالله موږ به تاسو ته پکې ریکارډنګ کوو کومه چې د کرونا وایرس د بیماری دپاره موږ او ریاض د درې هفتې مخکې تقریبا تاسو ته اپیل کړی و چې یاره موږ به ریاض د پکې ویلي وو چې کنه یاره د حلالي بندوباس کوو او د کرونا وایرس دپاره به چې کوم دی نو موږ دا خیرات صدقه کوو نو په هغې کې الحمدلله درې هفتو کې چې کوم دی نو موږ ته د خپل کمیونټي اسپیشلي انګلینډ ناروې کینیډا امریکا جاپان اټلی پرتګال یو اے ای سعودي عرب چې کوم ځای کې موږ کمیونټي دا لوکلی دلته په کلی کې خالګو خپل مرسته او مدد او خپل واس مطابق چې کوم نه نو لکه ډونیشنز راسته ودی دي نو ټول نو اول خو الله پاک ته هغه ټولو رونو خويندو مسافرو ته کپ دې کې چا مدد کړي الله پاک ته ورته دې خبرې دې پوره اجر ورکي ان شاء الله نن به چې کوم نه نو د غویانو الولا کیږي په پیل راوند کې په پیل سټیج کې ایمو یا د کلی مشیرون هم راکوز دي ایمو یا د کوټلی کلان ایمو یا د سلیخونه خلک یا مورنینګ ټیم دی لکه مثال وختي ټیم دی او خلک نور هم روان دي او دا وګوره چې د ماشومان هم پکې راغلي دي او لکه اختر په میلا کې چې څنګه رشوي دغه سي ا چاله مشیرون راغلي وړه راغلي زه په ځای چې کوم نه نوستي په پول باندې دغه د پوسټ نوستي ګیر چوپیرا چار چوپیرا دی ویلیج شاکوټ پایان شاکوټ بالا ویلیج بختې ویلیج کوټ دی خورد خالق رغری دی موجوده ټیم کې ان شاء الله د ورځ بنورم زیاتیږي دی سایډ تم چې کوم نه خالق نو سی په خواړ کې میرتا اورم لگاوله پوس په پول باندې په بریج باندې میلوړ دی نو ان شاء الله تاسو ته کمپلیټ ریکارډینګ کوو او دی حلالي اولی سره نن به چې کوم دی حلالا کیږي نن به پیکینګ کیږي دی غوشي دی حلالي چې کوم غوشه وي اوب نن پیکینګ کیږي او په دی پوپو کې وبندیږي او سبا ته به ان شاء الله که الله ته منظور وي ژوند وي نو سبا ته به موږ دې تقسیم هم په دې ځای کې کوو څومره چې موږ د خټکنامې کلي خلک دي ټولو ته چې کوم دی دا میسج دی چې تاسو په دې کې شرکت وکړئ او خپله برخه ایسا چې څه نصیبه وي یا تاسو پکې ولئ نو ریاض هم دلته کې دی دلته کې نور مشیران هم دي اب هم پکې خپل دوا سلام تاسو سره شیر کې مولانا صاحب راغلی خصوصي دوا به کیږي او دوا نه بعد به چې کوم دی حلاله کیږي نمو یا سره اوس یو کمپلیټ ویډیو وګورئ موږ په دې نت ورک زما کلی کوټلی کلان باندې ها السلام علیکم نمو عزیزانو مشیرانو او مسافر اورونو دې دې کې کتونو تمہاری طرف نه سار سبوی دے او سلامونه او دې خالې ریز دا فریق شویم دې 16 جنوري 2021 موږ تاسو ته دا خبره شیر کړی وا الله تعالی ولګی دوه خبره دمره پلو شو شعر سړی په کې حساب غستاو په درونه اخلاص باندې د خلک رواتلی دي نون ریز باندې به موږ لولا کوو یا لولی نه به وجود پیکینګ وکړو سبوی ته بدل ته دواره کوته دي تو بی وی داوګونی بو وی مشیران دی بخته کوټله نه روان دی روسی بو رغلی دی او شاکوټ نه راغلی دی روسی بو د کوټلی کلان سلی خان هم راغلی دی ان شاء الله دا و مو الله تا کو قبلونه ولا الله دے ان شاء الله دې مو دا و قبلی جی ویله روغ نیت ته او سچ کو هغه تو سی ویني الو لا روشی پیکینګ بو شی سبوی ته بو ویش کی جی یعنی نه بو وجود دې مو سرا بیا پانچ تا کی دې شی چی ګوت سلو کو شی دا پوزیشن به پدی زی وی نیکس اٹری سنډ تا او بیا داسی پر مو ان شاء الله ای تاسو دا و بر سرا وی موږ دې تاسو ور انسانان یو د نه چې په ماشین ری چلی جو د سپیکر خرابېدو ان کا مو شروع نه په دې تاسو دا وی دي زبوه تا کلاو او دو مولانا سي د دې مو جادي ترجمه منبر سي غني شو د سره له نور عزیزان دی عوام له تخبري وو واخ واخ سبوت نه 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 نیوز یو دغه بیان ډیر مهرباني دي چا
بس مقصد دی پر ادو کیجی اللہ تعالی دی پوی اپ کے کم یو امین بس دا بن رٹ خو طول حال دا بالکل بس نو استاد جزا کنا مولانا سے بو کی بیا دعو کی انشاء اللہ اول بو کی دعو سلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زما دے طول مسافرو ہر جے کی باہر ملک کی دی او اوی طول تا سلام دے او سلام نو رستو طول مسافرو دا پارا منگا شپورز لگیایو ہر چا دا پارا دعاگانی کو او زمونگا مشران چ سمر راغلی دی دے خاٹک نامے اٹول موجود دی آگئی بمتا سر وقتاً فوقتاً خبر کئی او دار سب شیئر کئی ہو اللہ پا حضور کے منگا شپورز دعا گویو چ اللہ تعالیٰ دے دغ بیماری چکم بیماری خورشی ہوئی او پٹول دنیا بانے دا او ہر سڑے پدی بیماری کے مبتلا دے او بیماری ورست ورست زیادتی گی او دا کم خیرات چھے دے مشرانو کڑے دے نو دا دید مقصد دا پارشوے چھے اللہ تعالیٰ پسدکو سرا پا خیراتونو سرا بلاگانی مصیبتونا بیماری اللہ ختمی نو دا پا دے امید بانے دا صدقہ و خیرات شوے چھے اللہ تعالیٰ دا بیماری ختمی کی دا تکلیفونا ختم کی چھے کم بیماران دی اللہ آگوی تا شفاور کی چھے کم محفوظ دی اللہ دا آگوی حفاظت کی او چھے کم وفات شوی آگوی دی اللہ تعالیٰ بخشش نصیب کی او نور مشرانم ناسی آگوی بتا اس تا خبر ہے کہ پولو مسافر تا دعا سلام اللہ مخشال و عباد لگا دیر میرا بانی حاجی ایمویا لکا اسری خونی کلی ممام را غلی را غتم پاکی مو کاویر کم دلتا نورم ایمویا مشیران ناسی پا نمبر نمبر بطول پاکی دوا سلام شیر کی مما تا اول مو کاویر کم مما سوایا پاکی بازدتا بیم چی علا دی دوا با طول لری کی دا چی چاد سا آقا که دو توس آقا کرد علا دی توست دی عجر دیر کی آمین و علا دی دا غسی دو آقا ایمو رای تی پاک سوتی چی دا تنو نید و بدغه د سچوینه کومه استه اعلی د قبول منظور کی امین اعلی د پاتونو نا موږ ټول وسو تی سره د هغه ټول امین په نشي ټول مومن مسلمان څه هم د تا پکې وي امین السلام علیکم مو یان نن غلی یو نن چې کوم د ته ریس دا اوریوز د ډیرو وخت نه چې کوم د پدې کوشش کوي چې کوم یا د صدقه یا د خیرات پدې هغه باندې وګونو دا اوس دو اخری هغه دا کړی دا نن دو خوارته استاد دی موږ راغوسته نور ټول مشیران چې کوم دې کې موجود دي او ټول دغه دې الله تعالی موږ دا هغه کوزره کو چې الله تعالی موږ ناراضی شي او موږ ته ناراضی رہی او دا کوم مصیبت چې کوم دې خدای دې دنیا نه او دې موږ کلی دا ټول پاکستان اسلامي دنیا نه ټول دنیا نه خدای دې ستکه او څوک چې پکې مبتلا وي هغه ته خدای شفا ورکړي او چې کوم په چې وی دې هغه ته جنت الفردوس ورکړي خدای نور ته خیر کړي او کوم خلکو چې په دې کې انګلند وره خلق دي کې موږ کلی وره خلق دي یا څومره موټر منډا ټوپ دوه پدایي کې کړه دا څومره تکلیف کړی دي الله دې دې او ته خپل ته ته اجر ورکړي او د کوم مالک چې پیلو ما کوي دا توسي ته ډیر راغ غي هر شې توسي ته چې کوم دې مشتل وتا او بارتا وخت مشته زیر پزیر شي الله دې دتا چې کوم دې ژوند کې ته هغه د نصیب هغه وروځي او خدای تعالی دې دا غمونو نه موږ ټول دې دا غمونو اوس با الله کیږي والا تعالی دې دو قبول او منظور کی او دې سرا دې خدای تعالی راضی شي او دې ټول دنیا نه دې خدای پاک دا غوي چا او ټول د زو دې خپل کلی والا او موږ پرتا سلام کوم او السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته اجي سه دې دا سلام کی اجي سه السلام علیکم مو طرف مسافر در ټول ته دا سلام د مو یا دې افات مبارک کی لگا دلته غونډي اوس والا لکی او دې روزو لکا دو بندوبست ہے دی ٹول فٹوکنومی تے گڑا دے وہ خدا تعالیٰ دی دو بیموری لکا آوئی اوچا تا کی آمین بلکل ٹول ورڈ کی دی خدا تعالیٰ اوچا دے آمین اور دے میں دو سالوں میرا میرا بانی ایمو یا بلی و مشرا جی سے آبم پکی دو سالوں کی حاجی سے بسم اللہ الرحمن الرحیم دو ننچکم پروگرام تا مجھا را غلی ہو پا دے درے خلے درے خلے بانے دو زی مشاور دے او په دې کې چې کوم دی نن دا بدلې جسم دی لکه پروګرام دی دا ریاضو چې زه شپې درې بجې روي شوم او بدلې چې سوچ مې رالو چې دغسې بیماری به چې راتلی نو موږ مشیرانو به بلا بڼډ کې په خوړلو کې به هغه کولو نو بدلې چې دغسې چل کوم دی موږ سره صلاح وکړه موږ ورته وویل چې بالکل خبره خو دې صحیح ده او موږ ټول درسره بدلې چې په دې خبره کې وي لاړ یو
اوس مولا خیر سره سبا ته اتوار ده او نن چې کوم ده خلې رضا نو نن والا لا کیږي دلی او تبو بلې چې خوشي وخیږي بیا به سبا ته چې کوم ده پسند نه بده نو بلې دلته کې دواره کو ته ناپل کیږي ان شاء الله او الله تعالی ته به جوړه پر یاد کیږي چې خدایا د بیماری چې کوم ده نه تاسو ته ولې ده په خپل کوجی خو کې سمبالا کیږي او دم که مسلمان ده که کافر ده هر یو چې انسان ده دته نه پامن کې وزاتی یا الله تارس کول شي بیا به موږ په لاپتا کې به در خوش ورکو او دغه سه پروګرام مو بیا وی او بدلې جسم دل کا پدې کې مو بدلې جسم دغه جوړه پرېت کو چې خدای ته د اسماني کې او شش ډنګر مو د کدنی دې ډېر پخا سره پدې کې مو لا پولیس نه مدد غوښته ده چې بدلې کې او هغه وروشي چې امن امن صداکار وشي پدې کې چا پروګرام شته پدې کې بدلې جسم دل کا لکه داسې پروګرام جوړ کړی چې دین مخکې دا شانه نه شوی او انشاءالله که د تاسې بدله چې هغه وي دوای مو یو څخه وي نو تاسو ته یوه خبره کوم چې لس بجې دلته کې مو جامه اداري نو په انګلینډ کې تاسې پاکستان ټیم صحیح کوې داسې په نورو ملکونو کې نو تاسې دوه دوه رکوته ناپلو کې او ټول بدله ښځې دي چې کوم دي شدی او چې مطلب یې مولا مې اند خوندې چې دي اده په مطلب چې دوه دوه غوتا ناپل اده کی په ګورونو کې کنه او مطلب یې ټول دې ته جوړه پرې دوکي اچھا خو به ووري او الله تعالی دې مطلب چې مولا دا درخواست منظور کی او الله تعالی دې امن راولي او ټول مسافر او تا زړه دوا سره کوم علامه روح جوړ لره او علامه مطلب دې هر تکلیف نه وسطا امين امين جزاك الله موبايل خبره کوي ها او بس سره به رشید لو تر نه يروي او بس ته ز خپل د دوا سالو کوم د ټول د دوا سګري او استاد د پرون په جمی کې ته د دوا وکړ ټول د خپل په کې د بیماری نه ودان د صحت پر کې والا مټور خوشاله کا جزاك الله ها دنده کې بل اجي سر دی مو او پر رشید لو خو د خدای په توت باندې لګي امين اره خبره چې پورته شوی دا ته جوړ کې د په کې مله چې پېش پېش وی نو الله دې ټول عمر ژوند دې الله راواز حاجی صاحب حاجی ټول ته سلام کوم او په جام مې دې هغه تر هغه جو خدای دې دوه بو دې ټول دنیا دې ودې مې دې ټول نه ایست کی امين الله دې ټول سمون ته خیر پېښ کی ټول مو سپور دې خدای خیر پېښ کی او تاسو دوا کوي موږ ته دوا کوو چې الله تعالی مو خوشاله کا امين خدای دې درد دې سما خست دې ټول خیرات قبول کی امين بس مو تر په سلام الله کله استاد نو بس مشرانو ټولې خبرې وکړي نو موږ بس سبق لري اونور بو دوه خبرې ټول خدای پاک خوشاله او بس ساتي اونور بو دوه مناب خبرې وکړي مشرانو ټولې خاط لیکي نو اره زړی د قوا خبره ده بس مازه ته خبرې پکې وکړه هوګه پکې خبرې ټلیفون نه ملوي دکان نه باندې کوم ما په خیر کړي ما دې ماما کینه کینه خبرې خاط ما ویناو ما السلام علیکم ټول ته مو دوا سره دې بده پروګرام ټول د قوا خبره یو قوا خبره ده نو خیرات قبول چې خیر سوي شي له مونږه امين امين بس ټول رون دوستون ته دوا سلام دې او اوس په تاسو کې ریاض به خبرې وکړي ریاض د پکې خبرې وکړي او اسماعیل ما د کوم د مقاویر کوم داونه خلل الله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نحمدو و نصلی علی رسوله الکریم ا مورونو ار یو ملک چې په ارده کې چې دو خبرې چې تو سیاوري الله دې مو ته په شو خبرو باندې دی عمل کولو ته امين سمانه او دو بيموري راغلي دا ا دې بيموري په بنیاد باندې محمد ریاض دو پروګرام د خیرات شروع کړی دی او ان شاء الله چې غویان باندې یا رسیدلې نه دي رسیدو کې یا به سره ورسی نن بالو لکی سبوت وی بیش کی ان شاء الله ان شاء الله او میا دا دواله چې الله پاک دې ټوله دنیا نه د بیماری لري کی کای مسلمانانو په ملک دا کای غیر مسلمانو په ملک دا الله دې ټوله دنیا نه د بیماری لري کی امين سم امين او الله دې ټوله ته رخصیت الله دې دین دی پوره ور کی امين او چې کوم کوپیرو په قسمت کې ہدایت ته غیر مسلم والا دی اغه تا کلمہ نصیب کی امین سمع اللہ دی جنت لول ولا جوړ کی ادم علیہ السلام الوا دی اللہ دی جہنم نہ بچ کی امین سمع او دو دی صدقے کی دی خیرات کی چچا سے قسم تا اخلاص کرے کہ په وطن کی دی کہ په اریو ملک کی دی اللہ دی او تا
یغه بدلی په دنیا په اخر دی وته ورکی امين سمع ایمو یا تاسو ټول رشتہ داران چې کوم دی چې کوم او پڅې وی دی الله دی هغه وبخي امين بل دی ادم علی السلام نن تر دی وخت چې چای د واده شتا کا چای د واده نشته دی الله دی ټول مؤمنان مسلمانانو بخي امين سمع بیماران چې کوم اسلام په کورونو کې دی ال کا پاسپټلونو کې دی الله دی وته دین دی پر روغسیات ورکی امين او الله پاک ته مو یا ټول نه الله را دو کور ولی امين او تاسو به دعاګا وینې چې کله الله وشي ودا ویش کی ټول ټول دعا کوي چې الله په خیر کې راځي او په انصاف سره سرسره ورسي امين او چې چا په کیسه قسم ته خدمات کړي ده په اړه یو شوبه باندې کړي په اړه باندې کړي الله دې ټول ته یې بدلی ویر کی امين او مو تر په تاسو ټول ته دعا سلام والامو پډا کو منګولو خپل خپل کورونه درورته په خوښه سره توسي مسافر والامو خپل خدونونه مددګور چې کچاته تکلیف خدای مو ټول مدد وکړه امين امو تر په تاسو ټول ته دوا سلام کوم جزاک الله رب نواز به دې دکې دا هم پکې شوړ باندې کې دوا سلام شیر کی خالي مو ټول مسافر ته دوا سلام او د کومه صدقه چې دا د کومي صدقه صدقه الله دی الله دې په اندر کې الله قبول کړي امين اسماعیل د کومي خبره وکي بس په دې خبرو باندې نور خبرې نه سوري بس الله کریم دې په موږ باندې خپل فضل او کرم وکړي کریم پروردګار دې صدقه په اندر کې قبول کړي او الله کریم دې چې سو مشکلات سه حاجات الله دې خپل خزانونه پوره کړي او الله چې کومه دوا بار غلي ده الله ته خپل قدرتونو باندې دا رفع دفع کړي کریم پروردګار او مسلمان او که په غیر مسلمان دغه انسانان دي الله دې وته دې کلمې هدایت کریم پروردگار او بس ما ټول مسافر ته سلامونه السلام علیکم بیره مهرباني مو یو بل مشره د شکول بالا کری هغه ته مو کاویر کوما او ما را السلام علیکم ټول مسافر ته او دوا سلام بیا د مسلمانانو ورونو موږ تاسو ټول مسلمانان چې سمره یو نو د کلمې ورونه یو کخور دا کورور دا ټول موږ ورونه یو نو بویا دی و ورور دی پر چې بل ورور دا و ونه غوړي نو دا په مسلمانۍ کې شاک ته او موږ دا ټول خلق چې را ټول شوی دی دا الله غوښتي دا زکه خدای را غوښتي دی خو چې څوک را نه لو کنه نو دا وی چې دا خوښ نه دی دی الله ګوره توبه او وسای په دی باندې دو دوار کو تا ناپل یا غا دی اللہ سک کمائی نشتا دے خود انسان دا زڑک گوری ایمو جا پا زڑکی اغا نشتا دے مینا نشتا دے دی اللہ سرا دی کلیمی سرا کچیر دی مو جا ایو اتفاق سو چه سنگیلی چه طول مسلمانان ارون دی او دقسی ارون سولو نو دی مو سرا با اس کسم نی تاسو خوب آوری دلی وی چه الله تعالی موسی علیہ السلام متوی موسی علیہ السلام متوی چې الله چې تر زوی نو س ناش خدیدا او چې ته نارضوی نو څنګه نو وی وی چې زه چې رضاو منو بران بدر بانی پتیم کیږي بیماری بر بانی نه راسی اس قسم زلزلی او د توپانونه د ایس پونوی او ککل زه خپاسو منو پهل بده بچو بده سه بچو د تکینو ما چې پنالات پومکی لوجه تندې ارشي نورونو دوستانو داسې د زړنم مینا وکي د نور رونه خياندې مو د سمره چې دی چاته دو مرز لګې دلې وی یا د مرز نه بغیر د غاسم دوا وته وکي چې خدای مای رولې او یا الله موږ ډېر کمزوري یا الله تاسو مسرا یا الله تر سره شفا وکي او دې ټول مسلمانانو ته غاو کې یا الله دین مناسب کې یا الله اسلام مناسب کې یا الله ته مستد دنیا جوړ کړی دا ته ډیر لوی یا الله موږ اس نشو کوي موږ ډیر عجز یو یا الله ته مهربان شې ټول مسلمانانو ته دی ادم علی السلام بچو ته نبی کریم صلی الله علیه و الی و سلم اومد تا ټولو ته خیر کې خدای پاکا ته مهربان شې یا الله ته مهربان شې یادې مو په دې کمبور خلې باندې یا الله امين او یا الله او تاسو ورونو ګره تسبیحات کوی الله نه مونږ کوی پټې کوی الله کپه بار ملک نشه کوی نو پټې کوی او علی عزیز تاسو ټولو ته دوا سلام ارشد بیرولو بختې کریم یو د مشیرون دیم په کې رولو
ارشد بھائی تو موقع ویر کو ماں بگے اخبل دوا سلام ویر کو ارشد بھائی ہاں ٹولو ناوال نا ٹولو مرگرو تا چی سوک دو لکھا دی شبیر دو سائٹ گوری اگر ٹولو تا پہلے ڈیر ڈیر سلام دی درو خلو نا او دو نن ریوز دا یو قدام اچت کڑے دے او مجھتے کال کڑے دے او مجھے اسرا قدم پا قدم شریکی اور چی دے نو دے دے وبا دے پورا خاص کر دی انگلینڈ خالگو تا چی اگل تا کی دیر خالگ چی دی نو آغا پا دے وبا کی رو گیر دی او آر و فیملی نو آغے دے پورا مجھے یو دا سے لکا ریوز دا سے سوچ کڑے دے چی مجھے دا سے یو آغا جون کو دے سجی خونے دے کوٹلی کلان دے کوٹلی خور بختے شاکور چی مجھے پخپلو کی یو خیرات پنے کیوں کو یو ڈونیشن جامع کو چی اللہ تعالیٰ مجھے پدی مجھے رزوش او اللہ تعالیٰ تا مجھے دو سوال کو چی اللہ چی بس کس غلطی اسا اغار نشنی نو موب مو کی او پدی و بونا مو لکا اغا کی زکا چی مجھا طول دارو مدار چی دیا پا یوکے مولی دے بیا یورپ تے بیا طول ملکون دی جی سک بار دی اغا طول ملکون پدی اغا و بو کی رو گید اللہ تعالیٰ تا پدی مجھے رحم آمین مجھے دو چی صحیح سار نہ کدا پکیا چولی دا طول خال کو چا لاس روپے چولی دی چا سلا چولی چا لاکا چولی دی او دو نظام مورو چت کڑے دے او مجھے یو چی دو پینزا شپاک کلی جی مجھے یو چی دو مجھے یوشو او دغا سی چی سوا بو روشی یا سب میں مصیبات روشی نو مجھے آگے بوندے لکا طول مدرو او مجھے طول لکا پشریکہ بوندے مجھے یو خالگی یو زکر چی مجھے اخبرو کی لندو شبیر دے کدو لکا رو طول لو عبداللہ دے رو طول لکا کرشے دو مجھے طول یو خالگی وا فیملی اور چی دے نو دے دے پورا بو مجھے تو دو کنن او نن ابتتو دا انشاءاللہ تعالی چی شاکوٹ پایان کلی ممبر صاحب ہم رغل ہے شاکوٹ پایان کلی ممبر صاحب تھا دے تم موقع بھی کوم دے بم ادیا والے سر سمے سے شیئر کی حاجی جی السلام علیکم کم چے کم نوینا غتول تا دو سلام نے خپل لوکیت رکھنا بل جو کم کرونا وائرس وا وبا رغلی دا وا اللہ تعالی پ پدی کومونو باندې حزوا با ځکه چې ډېر نافرمانی او ډېر غلطۍ دي موږ کې دي هغې په نتیجه کې دا یو شاید مستخدم په کار کړی ده خدای دې دریوستا چې په کم سلسله کې په دې کې د خیرات یې کړی ده قبول او منظور دي چې خدای تعالی دې ټوله دې عذاب نه حاجی بس دغه دی مول رو ورسېدو کوم دی الالي هغه چې دی ها او دو ایمو یادی ارشد بایی دی بخته ساید نجی کن دی دو غایا اللہ دی قبول و منظور کی ماشاءاللہ جی با غایه دی جی دو دی بخته کنی ساید نا دی حلالی دی پار دل درال دو دو دی بخته دی طرف نرالو اللہ تعالی دی با بخته بانی توت باد نلگی بری دی دی بختی دی برکات آر اور طول شغرام نا تر مغرام پوری خالق با همان کی وسا کی مخ کی دی موجا والا شتاب دی ابو رازی ابو رو حالو السلام علیکم عزیزانو اللہ دی قبول و منظور کی جیدی کی چم سکی سمتمادات کرے دی توسی پا خموشی صدو بیان واری دو توخ پاتی دی اللہ تعالی پر نومی کی ودری دا مخ کی ایدی بیماری پا بارا کی موجا کم آواز بیشت کرده و دا دی بخته دی طرف نا دا موشتا میلو شوا و اللہ تعالی دی پا بخته کلی بانی توت باد نلگی آمین سوم آمین دی اغی دی برکاتا پا دی دو گیر دلوکو دی شغرام نا تر مغرام پوری خالق پا امان کی دی بیماری نوساتی او دی مولا دی غریبه دغا برا خیر روڑا اللہ دی پلکونو پارا بلو قبول و منظور کی ای مولا والا قومیات چی توسو کرده و دغا ترک رولو و ای دغی دری غسکی با کیا دی آی دغی الک سرا پا کور کی دی نور پیسی چی دی موسرا پا پاکت کی دی آب و توسو دا یاغی سرا یو زیکی جی و آب و دتا پا نیک سر درسن دیکی شوکوم او دی وقت کی میتا حضیر ابو کابونی دا غشو کو حاجی وزیب نا پا دی ٹرک کی مول رولو او دو سپیشلی موتا او امو یا ریاض دا تا چی چا چا فیملی و دونیشن راستا ولی
مودا ته پرون ابل ریزم ریکارډینګ کړو دی پابیاونه دی لاور نم چکل مول او خستل شو تاسو ته ریکارډینګ پیش کړو بیا پابیاو کی اوس دغه کلی تر ورسیدو او پدی ټریک کړي نو دو دی هغه فیملی او دی طرف نه چې چا موږ ته خپل ډونیشنونه راسته ودی په پیل راوند کې په پیل سټیج کې نن دلته کې بالولا کیږي او تاسو د خالق قتل شي چې دا ماشومان څومره راغلي دي دا ټول اکسایټیډ دي دي لپاره اول اله ډیر دي ګزال سپیشلی دي کې موږ سره ز بار بار دا خبره کوم چې دی انګلند نه زیات مدد شوه دی ناروې نه دی کینیډا نه دی ایتلی نه دی پرتګال نه لوکلی دیزه کی مویا دی کوټ نکلان اند سره خانه چی سومره خالق دی دو دی یغو په مدد باندې دانن چی سومره دو سیستم روان دی دو پروګرام روان دی د تاسو دی رونو خوند په مدد نو الله پاک دی تاسو ټول ته چی کوم نه نو دی ډیر ډیر راجر دی کی امین سوم امین دی نه اوس را کو زیدی خیر اسره نو دا ګوره جی الحمدلله مویا چی کوم پروګرام دی پر اپیل کړه دا ګوره دا وړه دا ټول رکوز دی لون دی دریو خلو پول سرا پاس پا دی پول باندی ویلار دی ویلیج کوکلی خورد بریج قتل شه جی انشالله اوسا پا دی ترک کی چی کم دا مال رولو دا غویان رولو دارا کزهی و تاسو به سوی نه دی خیر اسرا و بیا با بقایده ایدی چی کم دا حلالا و سٹوٹ کی جی پا نن ریس که با ایدی چی کم دا نولکا حلالا کی جی پیکنگ با کی جی ثبات با چی کم دا دی خیر اسرا بیا ایدی تقسیم کی جی نو انشالله که جون بی سبیات اب ہم دیتا پکی ریکارڈنگ ہوں شیرو شیرو آ شیرو ریوشا رغر نو ایدر مانی ریوشا خوش دیده که شاعت شده نور کسانم شاعتا که عزیز آبا جبلا شاعتا شا زمیرا شاعتا شا شاعتا رمون کماندو شاعتا ودا آبا ماشاءاللہ بل جی گم میرا تورا کاروں کا جی جدا جدا سترے میرے وہ تارے پتہ نہیں رہے گی مال متی دو بیام رکھو شو جی شرمندگی تو ہم بولا ٹرک پسے وہ تڑے او بس دا بګای ما ته پیسې لا پاتې دا بو کو کنه خیر دا خو کیږي کلام نه سم نه شو ما ته شد را غلې ده ندیم دی گیر دی شکیل دی او دغه لکه دا شکیل دی ندیم دی پورا سپیشل دو روم دی ښا ورو خاله وګوره وګوره انشاء الله میځه او بګا اړت ګوډه تم راغلې ده اړت او لکه بلالا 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 راشه کنه یا یو راشه بلالا یو زلمانه ذات دې قیامت دې ونه راشه کنه پیغمبر علیکم سټیم کې ته وفات کې دونو سب کے دل نے جکن کو روشی آگے بولنے رشتے و مامین کی اور
ګم هغه دې ما هغه ته ټلیفون کړو اصل کې ویښ دی او زما ډیر کلوز دی ټول کمران صاحب بیا ما ته رسول الله وې چې نازل ته کوم ما هغه ته د درې فینل رکوشي د ټرک سره دغه د وټر ان شاء الله 1 بای 1 به دی له لا کیږي ان نه پکې یا سالور شته بالکل جی سالور ان نه یا ویډور دی دا په ټرک نه دد کې رکوځي بس دی الله دې نومې سره به دی له لا شته کیږي الله پاک دې قبول او منظور کړي الله کا خو سره په سبوت کې کیږي او سبوت د پوس د مسلمان دغه چې پښتنو او مشرانو او مشرانو ذات بو موږ باندې رکاونا هر قسم ته کیمرا بو باندې ان شاء الله سبا ته هغه لا یو وی ته راځي جو تغا ور کوم په دې باندې چې انګلند په دې کې ډیر یو په دې وابو کې لکه ډیرو نه زیات متصل چې دین هغه انګلند خبره نو هغه په کوم ډول څنګه رمن نه ساخه سي دا بوستر دی جی بس دکھا دے تو تقریباً ہوئے جدو سدورام نے حالانکہ دی کہ خواہ نشتا بدل دکی می اچھی تم نے نو دے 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 ڈوگ نہ دو کسوب ہم رول اس بالو نہ کہی کسوب دے شیخ کسوب دے کسوب دے کسوب دو پر کسوب کڑی کسوب رہ گنے دے کسرا ننی سپینہ جڑا چا وڑی دا ونے نہ گنے جڑا چا وڑی دا برکشا ابھی دو لو تسے ہلو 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 جب بھی وہی وہی ماما یالا خیر کی یالا خیر کی خبر انا دے دل تے کے سنگیا گا کے او چلو حاجی تک دو پوتی شو خوال تے کی دو ٹیم دے نو دو دے طریقہ تو جائے دی لو لاشی کو مینو ابدا تا کوری خیر اس واڑے دی تو خاموشی سر کی نہیں او دا دعا مطلب دا دے چی دا خپل اللہ تا فریاد کول لی زاری منت کول لی اللہ تا جڑا کول لی دا دے غٹ مقصد امدغا دے خوٹیر خاموشی سر با دعا غواڑی آمین بوائی او بلا دا دا چی کلم چی دعا غواڑی نو اغیر مخ کی درود شریف ہوئی درود شریف ٹول ہوئی پجمع سرا دا درود شریف البرکات دی اگر پس پا دعا غواڑو چی اللہ تعالی سوک چی دا ویڈیو گو رہے نو تو سم درود شریف ہوئے پورا دے ثواب انشاءاللہ یقین بعد مولانا صاحب دعا کئی او امین ہم یائے تو سو چی سوک دا مولانا صاحب دعا کئی تو سم امین یائے اللہم امین الحمدللہ رب العالمین والعاقبت المتقین والصلاة والسلام علی اشرف المرسلین وعلى آلہ واصحابہ اجمعین الطیبین الطاہرین برحمتک ارحم الراحمین ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا آمين ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمين دعا پجام بانيو يا ربي كريم دا كم مقصد دا پارا چه مغرا غنشيو اغا مقصد خيرات ته او اغا صدقه دا او اغا د الله په حضور کې دعا او عاجزی ده دې د لپاره مونږ را غون شو یو یا رب کریم دا کوم صدقه او خیرات چې یا رب کریم دا ذبح په شکل کې د حلالې په شکل کې د غوغه په شکل کې یا الله ته قبول او منظور کې امين یا رب کریم په دې کې ډېر خلکو مالی او جانی قربانی ورکی یا رب کریمه دا مالی او جانی قربانی د ټولو قبول او منظور کې امين یا رب کریمه د دې حلالې
او د دې ذبح او د دې غوخي په برکت باندې یا رب کریمه یا رب کریمه دا کومه بیماری چې پیلو شوې ده د کرونا په شکل کې یا رب کریمه یا رب کریمه په تمامه دنیا باندې د الله ته ختمه کې یا رب کریمه تمام انسانان ته محفوظ وساته یا الله تمام مسلمانان ته محفوظ وساته یا رب کریمه چې کوم وفات شي وي الله غوي او بخي یا الله چې کوم بیماران دي هغه ته شفای کامله ورکي یا رب کریمه چې کوم محفوظ دي هغه په خپل حفاظت کې وساته یا رب کریمه یا رب کریمه چې سمره مسافر دي په هر ملک کې دي په هر ځای کې دي یا رب کریمه چې سمره دي یا الله ټول خوشاله او آباد ساتي یا رب کریمه پدې کې چې چا څه قسمه مالی او جانی قرباني ورکړي الله ته خوشاله کې کاغه نارینه دي کاغه زنانه دي کاغه لوی دي کواړی دي پدې کې ډېر خلکو هغه کافرانو په کې خپل صدقه او خیرات کړي یا الله دا غي صدقه او خیرات قبول او منظور کړي یا رب کریمه یا رب کریمه زموږ ټول ناراضی شي یا الله خپل رضا ته نصیب کړي یا الله خپل رضا ته نصیب کړي یا رب کریمه دا کوم بيماري ده یا الله ته لری کړي یا الله د دې بنیاد ختم کړي یا رب کریمه یا الله د عذابونو ختم کړي یا الله د امتحانات په موږ باندې ختم کړي یا الله مونږ ډېر کمزوري یو یا رب کریمه زموږ کمزوري ډېر زیات ده یا الله مونږ باندې امتحانات مراولي یا الله خپل عذابونو را باندې مراولي یا رب کریمه مونږ سره د رحم او د کرم معاملې او فرمایي یا رب کریمه زموږ ټول ناراضی شي یا الله خپل رضا ته نصیب کړي یا رب کریمه زموږ مشران ټولو بخي یا الله زموږ چې سمره وفات شي یا الله قبرونه منور کړي یا الله بیمارانو ته شفای کامله ورکړي یا الله بیماران روغ جوړ کړي یا الله چې په کومه بيماري کې څوک مبتلا دي یا الله هر کومه بيماري کې الله ټول ته شفای کامله ورکړي یا الله که بیماران مسافر دي مقیمین دي نارینه دي زنانه دي لوی دي واړه دي مسافر دي مقیمین دي په هسپتالونو کې دي کورونو کې دي یا الله ټول ته شفای کامله ورکه یا الله روغ صحتونه وته نصیب کی یا رب کریمه دا بیماری ختمه کی یا الله دا جړنه دا بیماری وباسه یا رب استا په در کې کمی نشه یا الله تغفور رحیم ذاته یا الله د دې په برکت سره دا بیماری ختمه کی یا الله دا ټول خټک نامه مشران واړه لوی واړه ټول راغلی یا الله تعالی لاسونه پورته کړی یا الله ټول د دوی لا د دعاګان یا الله قبول کی یا الله دا واړه ماشومان پاک خلک ته پاک معصوم دی معصوم وای چې بے ګناه وي دوی ګناه نشي لیکل دوی چې ارزه کوي یا الله دا معصومین دی یا الله دوی په برکت باندې یا الله دوی د تلاسونه پورته کړي یا الله بیماری ختمه کړي یا الله دا بیماری لری کړي یا رب کریمه یا رب کریمه پدې صدقه او خیرات کړي یا الله چا چې څه قسمه قرباني ورکړي یا رب جانی مالی منډه ترډې والدي او دا د ریاض او هغه په سرپرستۍ کې یا رب کریمه دغه صدقه شوی دا یا الله دا ټول خوشاله کې یا رب کریمه یا رب دا صدقه قبول کې یا رب کریمه دا حاضرین ټول وبخه امين ټول د مرادونو شری حاجتونه پوره کې امين کریمه دا صدقه قبول کې امين کریمه زمون په حال باندې او رحمیږي امين خیر او د خوشحالي دروازه راته کولو کې امين د راحتونو د رحمتونو دروازه راته کولو امين او د فساد د مصیبتونو دروازه را باندې بند کې امين کریمه دا شر او د فساد د دروازه زیرا باندې باندې کې امين جوړې د خیر نډه کې کې امين صاحبونو نډه کې کې امين اجرونو نډه کې کې امين د خپل در نه محرومه کې امين د خپل نصرت نه محرومه کې امين د خپل مدد نه محرومه کې امين کریمه زمون ټول اتفاق اتحاد نصیب کې امين څنګه مون اتفاق اتحاد ټول راغون شي یو دغه اتفاق اتحاد زمون په نسلونو کې جاری او ساري ساتي یا رب کریمه په خپل کې مشیر او شکر کې د مینې محبت اسباب پیدا کې خوشالی او د دروازه رحمتونو دروازه کولاو کې امين زمو ټول مسافرونه خوشاله کې امين الله سمره چې مسافر دی الله ټول خوشاله کې امين دا پدې چې څه قسمه وبا راشي تکلیف راشي دغه مسافر زمون سره ډېر زیات نصرت او مدد کوي په هر لحاظ سره یا الله دا ټول مسافر خوشاله کې مال حال بچو کې برکتونه واچي یا الله درجات عالیه نصیب کې یا الله دا هر قسمه فتنو آزمائشونو نه اوساته شر د دشمنانو شر د حاسدانو شر د ظالمانو نه په امن کې یا رب کریمه زمون دا دعاګانې په خپل د بار کې قبول او منزور کې یا رب کریمه د دنیا او د آخرت عذابونو نه په امن کې یا الله د دنیا او آخرت خوشالۍ نه مناسب کې د دنیا او د عزتونه مناسب کې یا الله چا دعاګانی ویلی هغه په حق دعاګانی قبول کې یا الله چا دعاګانی ویلی هغه په حق دعاګانی قبول کې یا الله مونږ په دین او شریعت باندې روان کې یا الله د اسلام رڼا رات نصیب کې یا الله د دین رڼا رات نصیب کې یا رب کریمه زموږ ټول په حال باندې او رحمېږي یا الله مستا په در کې یا الله توبګار یو یا رب زموږ توبه قبول کې یا الله زموږ دغه صدقه قبول کې یا الله زموږ دغه
محنت او دا کوشش یا الله ستاد رضا کول دا پار لگی یو دا کوشش او محنت کو یلا دا قبول او منظور کی او دی برکت سره دا بیماری ختمه کی یا الله زر تر زر لری کی یا الله زر تر زر جړو نه او باسی یا الله هر ستکه یا الله اس ستا په قدرت باندې کی ستا په طاقت باندې کی یا الله مونږ اجزانان غریبانان یو تا ته ملاسونه پورته کړی زمو دعاګانې قبول کی الله زمو دعاګانې په خپل دبار کې قبول او منظور کی هر شی الله ته زمو دعاګانې اورسه ته خپل دربار کې قبول کی یا الله حاضرین ټولو بخي د ټولو زمو مرادونه پوره کی د ټولو د قدمونو بختور کی او یا الله زمو ټول ناراضی شي او اخر خاتمه په ایمان کې او په اخر وخت کې مدا کریم نصیب کی چې لا اله الا الله امين ثم امين بس دا اوس وږي و دې نه بعد چې کوم نه اوسه لکه الولي پروګرام به شروع کیږي خیر اسره او بس دا ویډیو تاسو ګوره بس دې نه لې زما ته رپورټ وکړان فیس بک پیج او په یوټیوب چینل باندې بس نور به څه دې بس دا غوونه لېنو بس نور څه به کې نشته بس پاروم باندې کې نه ټوله او ټول ته وګورې چې پاروم کې نه ها ریکارډ لیکور والا چې دا راغلی دی الله دې په دې سمونی خوشحال کی چې چا څومره واسوی هغه مر سره کې یو نه غو ته موږ ورته کوله په دې کې موږ په زړه خیرو سټایل کې په کورونو کې ګرځېدلې یو خو په خپل کلی کې ګرځېدلې کچیر هغه ته لور نه هغه بری پیسکړی نو که چا پینځه کې دی که چا سالور خو الله دې ډېر خوشحال کی لمبر ونه هغه ته دوا ده دویمه شکور بار شکور کوز خدای دې اجی قدر ګل دغه خاندان په دې دنیا باقي دنیا خوشحال کی چې سمند تر لیل بره کې کړی دا دې ځکه کی کوي اموشت منظور دا شهید ګل اجی سپ تا مو وینو کړی وا د سبوی وخت راغله د دې طرف نه دی الله تعالی په ټول شکور بونی تود بود نه لګی چې چا څومره واسطه هغه سړی یار سړی تر دې وخت ظاهر کو چرولو نه موږ سره په خبره کې ټول توسي یوې پوره سړی غانی والا ورونه می او موږ کوټلی کلان موږ او بالکل دیوی مورال وادیو موږ په دې کې شریک یو خو تاسو سره موږ په دې دنیا ویلاری او باقي ور سره ویلارو کښې ان شاء الله تاسو سره موږ خپل توبیک کوو موږ به تاسو خبره وې او چې تاسو موږ ته څنګه راوته دی و دا د اور ټول اعلان دی پوره دا ای ټول بس مخ کې سه دول سپیکر مخ کې کار نه کی تاسو وی سه میډیا والا حاجی دی خیر اسره بس دو تقریبا او دونی کوم چی مویتا موتا او ریاستا ریاست دته چی کوم ډونیشن راغله او پای کی دو پهل نمبر یو دا غدویم دو دریم دا سنورم پنځم شپږم اوم او دایو په دې بخته کدی نه راغله د ارشد بای دی طرف نه د دې پهل کوي حاجی حزا ا دې په پهل لولا کیجی الله پاک ته قبول او منزور کی امین سوم امین ټوټل دی اته غویون پای کی یو دی بخته طرف نه ارشد بای دی راوسته ده هغه سره چې چا مرسته مدد کړي او دو دونی دو ایمو یادی کوټلی کلان او ایمو یادی سلی خونی خالګو زه بار بار دا وضاحت کوم چې ریاض د چا ډونیشن راسته ولې او موت چې چا راسته ولې دو پاغي کی دو زو دویم ده ماشاالله ښه غټ دا دوا په کې نورمال دی درې نور غټ غټ کی حاجی وہ بلا خبر ادا چی خیبر نیوز والا چینل والا مرغلی نیوز والا آگے مخبل رپورٹنگ دا کرے پیش گئی زیات خالق رغلی دی بس ان شاء الله اوس باقاعدہ آغاز کیجیے خیر اثر لا مشرا
نه به شروع کې علا قابل علا کون وی لوړ شپ مهرباني وکړه په ترتیب بدل ها د خانه دلته د ټول مشران سیبان راغول شي وی او دلته کې د کم چې بار په یورپ کې زمو مشران دي ای ډونیشن را لګل دي دا غي په شکل کې دلته کې ساروی اغشت شي وی او هغه ساروی بنند دي و با چې کما د موذی مرض دي کرونا د دې خلاف دلته کې دا علاله کوي بیا ودی دلته کې دا هغه چې کم دا په غریبانو په دې کلو کې تقسیمي یو عمل روان دي دلته کې ټول علاقي خلک مشران راغول شي تر څو ملګری دي ای سره خبره کوي چې تاسو د دوای دا کوم عمل چې روان دي ساروی راغلو او د کرونا خلاف دلته کې تاسو ټول کلی چې کومه دا را پتی دي ورو دي نن دوا مو شو نو دې سلسله کې موږ روان کوو ته وایي جی باجی دادا سکارو چې لښ پیټې مو ما دا زړې ادا شرالو د موږ مشرانو وو دا کار کولو چې مخکي تورې دانی راغلي نو څه دې بیمارې د زمو مشرانو داسې او بند وتوي هغه کې لالو کا او خوراکه پکړه څو چاراوړه او جو خوړه هغه ما تر یاد شو ما د خپل مشرانو ته ډیسکس کوا خبره نیوز کې نت کې موږ وچلو د موږ عزیزانو پاک پښتون اسوسییشن صدر برمنګم کې رشید الله کټک دال محمد گورنر دی میر نواب خټک دی مسلم خان دی او حاجی قدرګل دی سید وزیر خان دی دا بارو هغه ته پاشوا دا هغه طرف نه سمادت رالو نور کنے دی نه خو دی خو بس بس شروع شو ما په باندې کاروایی وکا د خلکو په بابا باندې دی غټ رسو ګور اټس مطابق دغه مخامخ مال ولار دی ها بدل تعالیږي او د ټول حلم د پاره به موږ دوا کو ټول کافر هندو مسلمان هر ریجن ولا چیز دی کرونی مبارک به دوا کو او موکا او سبب چې دا مال ور کو تقسیم کی دا وای ندی مشیرانو په سره چې خپل پاتې دا پات په خلو جندرو کې بن کی والا دی نور خیر امین کتور کوم د دې مشر وینا وا چې را دلته کې دا صرف د خپل ملک او د مذهب د پرنا دا د ټول انسانيت د پرم دا دوا غواړو چې خدای پاک د ټول عالم اسلام هم خلاص کړي ټول انسانيت ته دی وبانه خلاص کړي بل مشرم ولاړ دی کاږي دا عمل شروع دی په خو به مشرم سره د کیفیت راتلو کوم او تاسو دلته کې بیا را یادم تاسو خو اورل کټ همت مو کو چې دومره پکړه په مرما تاسو دلته کې ساوین او ګو په بار ملکونو کې ډونیشن هم راغون شو او بار ملکونو خلک هم چې کوم دي هم په دې ځای کې سره په ځای خانه او کوټی کلا کې دا یو خیرات وشي چې دا یې په خپل پاک د وبا ختم کړي بسم الله الرحمن الرحیم د دغه سي درې بجې لکه سوچو کو شپې او سبي مو سره سلام وکلا چې کله دغه سي سوچ مې ده نو مو در مې سوچ کو دي برابر ده او د مونږه مشرانو بودا کار کاو په دې کې به مونږ له خبر مونږ نه خبر کو او مونږ د ما اندازه نه و چې کله یو دوا وهل مونږ دا شل دوشته مونږ چې ورسېدو دمره خلکو اخلاص وکړو ا دې بیماره نه خلک ډیر تنګ دي او موږ سبا د مبارک کوته نه پل کیږي بیا په بل هفته کې موږ د خسي مبارک کوته نه پل کیږي جړو په یاد مو الله تکو چې الله د بیماری د کوم کو جبونه چې د ګریدا اخ ته او پس بوز او موږ ته په امن کې کا هندو ده کا سیک ده کا کافر ده همور ټول چې ګم دي اره مذهب سره تړاو لري الله دې په امن کې امين مما مې خپا شو هي اختکم دا د میراث په څیر روانه ده مشروع یې جره روانه تکبه ان شاء الله موږ غفي دا عمل جاری ساتو سوای ان شاء الله السلام علیکم السلام علیکم بالکل اب شکر دا غا ختم دې سو امان چې راغلې دا به بل خپل ته ویو بل خپل ته ووی او خو دې په دې بیماری لري کی ټول د ټول هغه ورنا سو بیمار دي خو دې شکی او جره په ورا کې او سبا ته ان شاء الله نپل کیږي جواب کیږي او بس نو خدای په دې د بیماری لري کی چې د مسلمانان ټول کا کافر وی چات نه وځي او بس دا ریاض به هغه خپل هغه کړي اعلان کړي نو بس خلکو سره خمدت وکړو ان شاء الله موږ خو به وچ کړي یو د وغوایان وو خو ان شاء الله یا تر څو نه مو خو شلو ته ورسی ان شاء الله کنه سو پوری وی خدای په خیر سره هغه ختم غټه صدقه په دې علاقه کې دا روانه ده تقریبا دا مشران وی چې شلو پور به دا سروي موږ دلته نه لرو او دا عمل برواني دا مشرانو چې تقریبا شروع پر موږ دا سروي بلالو دا عمل به دغه رواني چې څو پر دا وبا ختم شي ان شاء الله موږ دا صدقه ورکو یو بل رورم زم ګولار دي هم باري دلته راغلي د خپل وطن ته دلته ولار دي شرم خبرې کوي ټول ناول زماله تر ربنه ډېر ډېر سلامونه او به مالات کې تاسو خیبر ډېر ډېر شکریا چې تاسو رااله او دا وبا د پرم ریاض بھائی کال کړه موږ ته د رسول الله صاحب مالتنا انګلند نه لکه ما ته کالو کو چې پدی بابا کې د ریاض بھائی سره لکه ایسا واخله نو بس بیا مونږ لګیدو مونږ د بختې کلیو
او مونږ دا ټول سلیخانه کوټلی کلان کوټلی خور شاکوټ او بختې دا مونږ ټول مشترک شو او په دې وبا کې لکه دا اسپیشل د انګلند خلک چې دی یو کې ځکه زیات مرز کې زیات راګیر دي نو یورپ ته بیا امریکا دا بیا نور ډېر ملکونه دي نو دا غي په لکه دا غي دا پر مونږ دا ټول ډونیشن یو ځای کړو او بیا ریاض بھائی پر نگرانے کے منگا وسکی واغشت ہوں نند ادال الگ بالکل جی دم دے مشران و رونو بیگانو دا وینا دا چیرا دا ددی بیمارے دا ختم دو دا پارا ددی دا رکے دو دا پارا دا مل روان دے دا رورم دل دم کر ولاڑ دے دا ترم خبر ہے کو جی حضور اللہ نے لکھا ہے جی اول خو تاسو ډیر ډیر شکریا خبر نیوز والے تاسو را لیو دم دا پروگرام اور جی مو کو دتی نو زمون دا ریاض بھائی جی دے دو ډیر جت محنت کو سمر دی دا محمود رحمان حاجی صاحب دے صادق خان حاجی صاحب دے دا بھائی دے دا ٹول سمر دا یورپ کی دی کہ پاکستان کی دی ٹول اخپل محنت کرے دے اور دے خیرات پارے پیسے رج مکڑی دی اور دا دے دا پارے گڑی دی چیارہ دا بیماری چی دا ختم شی نو انشاءاللہ دعا گانے وش ہوئے دعا گانے بکی گی بدی اب تک موش ہوئی بلا کی بم کی گی نو دا ٹول بم دا دعا گانے کو خاص کر دے چاچی سمر محنت کرے ادی خلق دا پارا ڈیرا ڈیرا دعا پکار دا اور دی بیماری دا پارا اور دی کسان دا پارا دا خیرات اللہ قبول زمون یو رور مشر چکم دے رچول اللہ کٹک سے چدی اغه بار دے اغي په ډېر همت سره او اغي په محنت او خلوص سره دا عمل روان دے ریاض اللہ سے چکم دے دا دے مشر دے دا ڈونیشن چکم راغلی دے دیدل تک به دا سروم غشت دی او دن تک ټول عمل د دې نگرانه روان دے فردی سره خبرې کو سر جی دا یو خبره بل را ل مزغوتا مونږه اړي جی صاحب مردان شیر اکبر خان دی الله تعالی په ټول پیملې باندې خوشحال کی الله دې دا ټول اکم جی جی دا حکومت ته خدای پاک ته نه داخله خوشحال کی دا تما دا نوټس کرا واستا ماته د نه پر پوری پوری بندوبس وې چې تیز غم مکو زر سره منو الله تعالی دې دا هر کار کې برکت واچي ولدې الواد کې برکت واچي ان شاء الله زما سره د زاغه زړه دې کني دا ډیرو کلو لنجو دا چې تمام بودی کار راټولول نو دې کې درولو دارې خبرې ورانی تکلیف ضرورت وي نن سوالات هم ټیک نه دی هغه د ما سره پورا پورا دا ماده ته وو او زه باغې وړه باندې ډاډه ما او زړه ور چلې جی بالکل زموږ د دې رونو دا وینا دا چیرې دا کوم د کرونا خلاف د عمل د صدقه روانه دا ان شاء الله تعالی دا صدقه نن هم هغه عمل روانيږي تقریبا تل سروې راغلي دلته کې راوستي دي هغه والا لی دی دینه پڅ کم دی سبب دی بیا دلته کې نقلونه کې بیا ودا کیږي او بیا ودا دی تقسیم کیږي دغه سدی وی چې روان اپ تک بیا مو د عمل جاری ته دوی ټول انسانيت د پردا دوه غانې کو چې خدای پاک دی دا وبا چې کم ده روکه کی او ټول انسانيت ته الله پاک نه پدوت ساتي ڈی ایم یو ما پریدا حاجی دی خیر اسره دو پیلا سروے دو پیلا غویا ایدی الولا باقاعدہ اس دغه د شروع کی جی دی الله دی نومې سره الله دی قبول او منظور کی سو کم چی ویډیو ګوره ته تاسو هم دا وګونه کوي چې الله پاک دو خیرات یا دو صدقه په خپل در کې قبول او منظور کی دا شوی دا ګیلا زیاتره حاجی دو پہلا چی کم غوئے دے زدی علولی ٹیم مو زکر ریکارڈنگ ونو کو جی بیا لکا دی دینا چی کم بلیڈنگ کی جی وینا کی جی وزی تنا نو آگی کی بیا دیر لکا بار خالق مسافر ور تخپا کی جی نی دقی واجی مو یا آگا کلیپ ریکارڈنگ ونو کو غبارال اوز دقا دے دی علولالا گیا دا او دو چی کلا پیسیس پیسیس شی نو انشاءاللہ دی و بیا پیکنگ کی جی پا شاپنگ بیکس کی او سابوتا بی انشاءاللہ دی خیر اسرا لکا بیا تقسیم کی جی نن دی علولی ریز دا دو پیلا غوئے دے دقا دی علولی کدو او تاسو ته مو یې ریکارډینګ کوم بس دی خیر سره دی الولی پروګرام جوړی دی او په لغه یې دغه دی الول شو اوس به دې نه بعد دویم بیا پسې دریم چې څومره لیمټ ته تقریبا اته دی دو مو شومون ور ددل د په انتظار نو سی سیل سپاټی ته دې نن ریس په دی خوړ کې په دریو خلو کې دا دی مو شومون سره برغ برغ چې کوم نه دل د کې دو مو شیرون هم نوستي تاسو قتل شي جی ماما سي یې بګي ماما سره توې بګي روان وي بګي سدا توایا داو سلام پکې وو داو توایا ګنداو سلام مو سلام سلام ټول ژوند لري امين دا خدای په دې بیماری ورته ها ګرکړه او ګرکړه دا دې ټول دنیا ګوري دي خیر اسره او ګورا زمته داو سلام دا په دې نه ووري نه بس دا مشر مامام پکې راغله نور مشیرون هم راغلي او او دا نور مشیرون هم راغلي جی سبا یې ټولو ته دا سلام
اون دو اوس پروگرام چې اختر یو شروع کړی دی را دو ډیر لوی پروگرام دی موږ دی پر او ډیر کاټ خبره نه پوه شوې او خدای دې موږ ټول مسلمانانو ته داسې توفیق ورکړي چې موږ هم داسې شکر ونو کو پوه شوې او خدای دې د بیماری امید تکي ځکه چې دې خلکو نه ډیر ډیر خلک مړ هم شو ورسره ورسره ډیر پروته دي ډیر پروته چې आवाज هم نه کیږي چې هغه نه کیږي خدای دې الله دې په ټولو راخم وکړي امين پوه شوې او به تر په ټولو ته دوا سره ډیر مهرباني جی مهرباني مو بن کړو ځه ټولو ته سلامونه او بس دا پروګرام شروع دی دا ریاض چې کوم دا پروګرام کړی او ډیر زبردست پروګرام دی او اسپیشلی د صدکې سره لکه دا بیماریانی سین او بس دا وو کو چې الله خاتمه کوي دا بیماری د خاتمه کی پوي شي د خاتمه کی خدای دې راخمو کی بوجه ټولو لپاره دا نه کو ځکه چې ډیر بیماران دي او څوک پکې غړې شول او سره دې شو جی دې هم خدای پاک مطلب دې چې شو کی چې مشته مطلب دې یاره ډیر شش پروګرام او ډیر هر خبره سار تر رسي دا غو مې ډېر مننه کوم جزاک الله جی بس موږ به تاسو ته په دا چینل جوړ کړو یو ټونو نزل جون کا وال ډېر نږدې ده هغه تا شام پات دای توري محتاج نه نه شبیر بھائی دا شبیر بھائی سره غاده چې دوی دې کې ارزه کې زول زرایی کنا او تاسو ته لکه شی حالت کې پدې باندې موږ خپل په باندې حالت کې ګورو پوه شئ دې ته مو کتنې چې نوې ویډیو راشي وو ګورو چې څه حالت پوه شئ بالکل جی موږ په تاسو دی پوره لګی یو ولا کډر شاغه کې پوه شئ ټول کریډټ دته هم زیات شي پوه شئ خبره ډېر غاټه ده خدای شته موږ دې پوره موږ ټول دې پوره ډېر غاټه ان شاء الله بالکل ډېر مهرباني ډېر مهرباني نور کسانو سره پکې خبرې اترې او دې خیر سره دلته کې دی نه هغه مخمخ زې کې پوس خالق نو سي پدا غره کې اولوندې نظاره کوي ٹینکر لوڑو رکھو دی کولی طرف تھا باقاعدہ جی یہ چوکے والا پولیس ہم رکھ رہے سیکورٹی غلے پورا زندگی تو مشیروں ٹول نوستی جی ہاں جی ایمو یاد بختے کری دو مشر دے ارشد بھائی والد محترم دے او دیم دل تکی رغلی دی ازری کری دا دے تم پکی مکاویر کوم انشاءاللہ دے بم پکی خپل میسیج و دعوی سلام شیر کی بلکل ہاں ماما جی اسلام علیکم ٹول مسافر تا ٹول نمخ کی سلام دوا کو او بس دی بیماری پاگ کی علی رغلی جامع یو دو پیزش پاک کلی او الله تعالی دا بیماری خیر خیر اس ربوزی امین چې څنګه راغلی دا سیدی الله بوزی موږ په ټول بس دغه دواګونې کو خدا د مسافرو ته خیر کی امین دا ټول مددونه کړی دي تاسو او دی الله فضل دې دغه دمر خلق جامع یو سبب دې نه زیات وي ان شاء الله ان شاء الله دمر خلق جامع بالکل نو همو طرفونه ټول ته سلام دوا ډیر مهرباني سلام او بوتو مهرباني صدر صاحب ته پکې سي بس دا ما چې دریاز دی طرف همو یا راګل دی ټول او چې خواړه تر کوشه دوا کو نو بس موږ دا یو چې را دوا نه مخکې خدای پاک دې مسافر ته ډېر خیر خیرات لري امين او روح صورت چې موږ بیا ووینو په ښه خاطر سترګې په مو ته را په ټول مسافر ته دوا سلام علام جون دی او د ښه خیرات امين جزاک الله مهرباني مهرباني دفے لگوئے تھے جی مزہ کرے ان شاء اللہ اس ویری ٹک ٹک کی جی پیسز کو جڑی جی دن آباد یا تقریباً آبد ہونے نور یا پوتی جی سر کو ابل سیٹ ہے وہ کا نا ابل سیٹ اس پینا ہاں جی ایمو بل درون خوش مشر یوسف مام رغل دے آغتم مکاویر کوم انشاءاللہ بم تو سر اخپل دوا سلام شیر کی خاما ما اسلام علیکم مولا دا اخیرات تر غلی چی ریاض خطک دا ارگنائز کرده دے او دا چی کم دینو طولو خلقو پکی پوری رو وری نور آپ لدی پر خلقو طولو پکی سا خستی دا اللہ دے طولو قبول منظور کی دا دیر خلق پیتی پاک سر غلی دی دور دا او کلا او ډیر ښه پروګرام دی ان شاء الله دینه بعد به بیا هم کوو خدای دې دې پوره کوو چې دا کرونا افات په دنیا باندې چې ټول راغله دي
یا الله ته دوی خیر زدا ټول خلاص کی صرف کرونا نه ټول قسم بیماری چې دی الله ته دا ټول لکا بیمارانو ته صحت کامل ویر کی امين نو موږ ټول ته دعا غوي چې الله دې کلی نه دې ټول دنیا نه دعا غا کی دو مصیبت وچات کی په خپل هغه باندې په رحمتونو باندې او که موږ باندې دی الله دې واجه نه رحم وکړي پیغمبر علی السلام امتیونی کنه کوم بل طریقې بیا کوم خیر نشته خو یا الله ته موږ ټول باندې رحم وکړي والسلام امين سو امين جزاک الله ماما موږ ته ټیم راکوو دی پور عدل ته کوم نه نو کامرون دم نو استهابم پکې دا والسلام شیر کی حکم السلام علیکم ټول خټک نبی تا مسافر دا انګلند کې سوم دی په جاپان کې دی په ټول ملکونو کې ملکونو نو مين شو غسل خو سوم دی ټول دا صدر صاحب تا رشید الله صاحب تا دې موتر نو دا والسلام او گورنل تا او دولونو تا مسلم دا تا او بل پکې کسوپی نومیډری دی خو بس رشید الله هغه او چیرې دا کرونا دې پورا دا هغه او بس دا مشل او مشته ډېر ټلیفون نه کړی خدمات پکې وګه هغه موږ را کوزي ټول اراوند ستانه شاید ګل دا را کوز دې یار یو کلینه کسان راغلی دي او ان شاء الله تعالی ته مخکې دینه غویال ول کړه او خیرات دې کړه او فلور خیرات دې کړه او اخ خیر خیرات سو شلو او خپه غسر و شلو او ان شاء الله دا اوسه سلسله روانه ده پولیس ولا راغلی هغه راغلی دی ریاس خان په انټر کې او ان شاء الله کیږي موږ خپل خدمات او سکو سر نه کیږي بالکل او ما تر په ټولو مسافرو ته سلام نه ګل خالد منو صاحب هم بکی شور باندې کې دا سلام علیکم رشید بھائی څنګه شي بس دا واده ته ټولو ته وشو او تاسو په کې سپیشل دا و وشولا او حالات ټولو قبول او منظور کی او بس ښه خیرات زبردست لګیا ده اور خو یو غویا پکې وتشتیدو هغه لکول پسې لوړ دی نو اوس لږه کې نه دوه ماده به طرف ته وتشتیدو او بس الله مو ټول روغ جوړ لرا والا مو خوشال لرا السلام علیکم حاجی ایمو سره پکې دا بلک غویا چې کوم نه نو دا غورونه کولو دسی دې خوړ طرف ته علاقہ منډه کړی او خیر دې کسبونو دې لکونو دغه کنټرول کولو دبل غوې پسې بوتلونو دغه دې دې لکه دوباره خپل ځای ته دغه واپسی شو خدا له جوړون غونګیده الله دې خیر وکي او بس الله پوت دې الولا په خیر کې یاد سره وکي ورکا خدای ته وګورې ورته خپل رواني کې خاص کوي ورې ځای نه اره د مشورات دلل ریشه او قشیرات ټول دلل ریشه اوس ګوره وته شي دلو او کبه وته شي دلو به ول کوم سبا شو به خوش کړو واخ پر دې بوري بي بي سبا ته به دې کې اوس نشته ګوره بس ته بشه کوي نو له ونه نه صرفه هیڅ دوه مارو سه ورته لکه دوی نه اوسه الا توسه غوې مينې چې سکه دو خو زنوار شاید که سو کې اولو دا د سر پرشر راځي کې لږ سمورو دا یو منټ سره منا چې بس خته مو بخه بس توسه ته نه پلا دی خاجی دی کې دا تور غوې چې کوم د نورانه کوي او دغه د اوسې رو وسو د خوړ طرف ته لوړو د کمنډه کړي وا او د کسابونو چې کوم د نه د غیر ټینګ کول د ریسور کول د بل غوې بس ریبوتل دا خړ نو اوس دا تور ته دغه پشي تړي او دغه چې کوم د الولي ته دا ریډي کوي خو له جوړان غونډه کې ده نو الله دې خیر وکي و یو خو چې کوم نه نو حالت کې لاګیا ده الولا غوش ولا اب دې ګوډي ته خيږي د ډاټسن ته او یو چې کومه مدرسه ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ کوټلی کلان دا اغاز یې کې به دې لکه پیکینګ کیږي په دا ګوډي کې ا ټاک ټوکی کلو غاډ غاډ پیسونه دا ډاټسن کې اچي مدرسې ته وړي او په مدرسه کې چې کوم نه نو دې به پیکینګ کیږي بس دغه ده ناتور چې کوم رونه کولو دغه ده روي غورځولو اوسې دی له دا کیږي مدول لږونه کې ورون غونه کې پکې او زه چې سومرم دا ویډیو سو ګوره کتون کو ته زدا يم چې دی الولي ټیم ز ریکارډینګ نه کوم س ټیم کې چې لکه چوڑ په باندې هغه کوي نه هغه نه به بلیډینګ کې یو مو ته اې دینه مخ کې قربانې ټیم کې لکه دی بار نه سپیشلی فیملی اورته یی دی چیرا لکته د لولی ټیم ماری کټکو دغه اغاز کی چې کوم نه په کورونو کې به موشومون خپکیږي ورته نو دغه دی واجی ز لولی ټیم نه ریکارډ کوم او بهرال سلسله روانه ده الله دې په خیر خیریت سره دا سلسله سار ته ورسې نن ریزی مو یا بیزی ده په دې خوړ کې او دریو خلوص سره لون دی بریج مرحوم عالم بابا او ستیل لوګو ریږي د موشومون دې دې تلو نو ما نه اخلي نن دې ته دې کې یو قسم ته یوزر بیا دی میلی غونې کې ریز دا څنګه چې دی میلی ریز دا بیزی وی په وړی کې اختر کې او فستر اختر کې
دغه سي پنن ريس کې دوه بیا دوه زه بيزي ده سترم راغلي دي وړم راغلي دي دنیا خالق دي او بس دا کوم سیستم چې روان ده دا صدقه یا دا خیرات الله پاک دې یو ټول ته دې ډېر ډېر اجر لکرو کې امين سوم امين بس دې خیر سره دې الله دې نومې سره دا دویم غویو یو چې کوم نه هغه ټک ټک شو او دا دویم غویو ده الله دې په خپل دار کې قبول او منظور کړي والله دې دې الهي په هغه باندې موږ د بیمارې د کرونا وایرس د کوم مشکلات تکلیفات کې پریشانې الله خو دې صدقه په هغه باندې چې کوم نه دا خاتم کړي امين سوم امين دغه له زه لکه دې سایډ ته ځکه ویلوړم چې تاسو وینه نه وینه والله الله وش په دغه له دویم غویم حالانکہ نور و چینل والا یا نور دا ملگری رغلی دی موبائلونو کی ریکارڈنگ کئی غیر تا باقاعدہ دا دا وینا وغیرہ بلیڈنگ دا ریکارڈ کئی او سنگ جی مشتا لکہ وینا شوی دا نو یا آغی مطابق چی کم لینا توسا دا ریکارڈنگ کئو حاجی ریاض د پکی دا خبره اناونسمنٹ وکړو چې دا بلیک کلر چې کوم دا وران غویو دا د بخته کړي د طرف نه راغلو ارشد بای د طرف نه هغه سره چې کوم کړي خالګو خپل مدد کړو نو دا بلیک غویو هغه طرف نه نو دا چې کوم رونو اې دی الولا وشول دا د بخته خالګو ته دی الله پاک اې دی ډېر ډېر جربیر کی او الله پاک دی هغه ته چې څه کیسه مشکلات تکلیفات پریشانې وي بیمارې وي د کرونا وایرس الله پاک دی صدقه یا د خیرات په بدل باندې چې کوم نه هغه تکلیفات پریشانې بیمارې ورته خاتم شي امين سوم امين حاجی دا یو دی ګوریجی دا صدقه خیرات رولو دا دی کوم سید کدی چې کوم نه دا دای محمد چې چلوي کیوا پوسنو کا دې ته مور را کوم تا او بستر دې خو دې په قبول منظور کی امين چې مړ دي څو ګر دي دې هغه ته خدای دې ته دې امين چې دا کورونا دې خدای په خاطر امين خو چې بلال بس مټون دې ته دې السلام علیکم حاجی دا یو یا محمد سید کا دې سلویشتې فیروت او چوکې ز پدې دې کې ما نو دلته کې دې یو دې ګو دې خوجو یو دې چې کوم نه نو دې سودا دې پوری جو دی گی رکوس کو ایدی زیادی خالگو دی پورا نو اللہ پاک تی محمد سید تو بش کی و دی اگی فیملی خالگو تا دی اللہ پاک تی زرسا برویر کی دو صدقہ کی رو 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 جی آپ لکا دا آپ لکا دا آپ لکا دا آپ دو دی دویم غویا الولا وش ولا اوس چې کوم نه نو دوبم پیسیس پیسیس جوړی جی آیو غوال تک ټک ټک شو عادت یو زلی بیا شیم سلسله ډیر لکه ستره سلسله دا دوب تر ماشومه پوری موږ دې ده کې بیزی یو په بار حال تاسو موږ دو ریکارډینګ کو ګوره او بس خصوصي دا وګونی موږ تم کوي او زونونو تم کوي موږ تم کوي ان شاء الله موږ به تاسو دا وګونی کو حاجی دا یو غویه چې کوم پیل الول شو یا غی الولا دغه ده تاسو په دې ګوډی کې وینئ دا بوز دی مدرسه ابوبکر صدیق رضی الله تعالی کوټلی کلان ته چې کې دلته دی وبو بندوباس هم د سی خاص نشته اې دې صفوی به مالته کیږي وې دې به لکه پیسیس ټک ټک په مدرسه کې کیږي یا غین آباد پیکینګ بم په مدرسه کې کیږي نو ان شاء الله دا ټول چې سمره کروي دا چې وشي سابوته به دې به تقسیم کیږي دی خیر سره شمشیر په کې رول لګته به کیسی ہے بس دغه خوشی دی السلام علیکم ټولو ته چې څوک ګوري او بس که خیر می لګی دی پروګرام شپ مینه باندې ټول خلک را ټول دي الله دې قبول و منظور کړي او د بیماری دې خدای خاتمه کړي امين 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 او بس چې څوک ګوري مو تر په دوا سلام الله پامون ته مخه جزاک الله جی نو بس دین دا سلسله لګی دی خیر سره بیزی ریز ده مو یو دې ټولو دې پورا بس الله پاک دې په خیر خیریت سره دا پروګرام سار ته ورسي چې کوم مقصد دې پورا مو یو کړو امين سوم امين ها دو ای بخته کړي ساید نه چې کومه صدقه یا خیرات دی و غوې په شکل کې دو هغه تور غوې ده وې دې نه سرمن دغه د لري کا بس ان شاء الله دو بم پیسیس پیسیس کیږي او دو بم مدرسې ته راسي او والته وبیا پیکینګ کیږي نو دو دو یم غوې ده دې نه اله وا شپږ یا نور پوتې دي ټوټل پنن ریس کې به اته غویون الولا به کیږي د خیر سره ها
دا یو غویا اول لوټ شو په دی ګوډ کې او دا د بختې سایډ نه موی دی بختې کلی ارشد بای دی سایډ نه نو دا دویم غویا کوم چې تاسو په ویډیو کې تور غویا لیدل او لژورون غونه کې او یغه لولا وش ولا دا اوس دا پیسونه دا ټول دا مول دا سوینه په ډټسن کې دا د مدرسې ته خيږي الته بای دی صفوی و غیره او دې چې کوم پیسز دی ټک ټک ته الته بو کیږي بیا په لیپوپو کې چې کوم نه پکینګ کیږي ان شاء الله دې تقسیم به سبا ته کیږي د خیر سره دا دویم غویا خاجی دې خیر سره تاسو ته مو یا دې ګینټې نه زیات ریکارډینګ کو په دې خپل نت ورک زما کلی کوډ لیکلان مونږ او دو سلسله جوړی ته دو به تر ماشومه پوری وی ان شاء الله ویلې چې دا الولا کاونه شپګ یا پوتی دی او اې دینې لو وبیا به دوی کوم نه نو لکه پیکینګ به کیږي پیسونه پیسونه به جوړی نو دې کې یا ډیر ټیم شته خو بهرحال دا تقریبا ګینټې نه زیات تاسو ته ریکارډینګ مو یا پیش کړو امید ساتم دا کلیپ به در باندې شلې کېدلې چې ما سره په موبایل کې بیټری م لوښ ولا نو دوباره به انشاءالله موبایل هم چارج کوو تر هغې پورې اوس تاسو نه لکه اجازه ته خلو انشاءالله بیا به بل نوي کلیپ سره زیریږو په خپل نیټورک زما کلی کوټ لیکلان باندې تر هغې پورې الله حافظ الله پامان. شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب شكرا يا رب.